زغا پولیس والا کا گھر میں انتم چدا گیٹ بند کا اور بار بھائیو قسم نوزی زم تلاشی شروع کوم کہ پجیب کی میں سر پدی جمعات کے دن نسوار برآمد نہ کرن بیا وایا تے نسواری اس بر گئے پخوانی مشران پختانو جمعات تے نسوار نہ راوڑو او دی منظم کہ جی اللہ اکبر یولا سے پجیب کی نسوار تو پٹن تا سر پدی نسوار کم دی ویندا خرافات لا ویا دا سرگٹ پرید سرگٹو کس کمال شتا خلی نہ دی ویلو کی روسی تے بس بات چیرمین تے بس کنسرری سرگٹی نسواری قران وتی نشی زبرگی پرشتے نیک انسانی اگا دے اللہ کامیاب چہ دا قوم خدمت جذب پچا کی اللہ دی کامیاب چہ کم کس دا اسلام نہ خبر ہو دے اسلام پیدا پکے ہو اللہ دی کامیاب کی چہ کم کس دا اسلام ہو دا پاکستان خیر گوخت ہو دا قوم دا خدمت جذب ہو اللہ دی کامیاب کی مانا چانم واقس پاٹین میں واقس دا چانم میں واقس دیتے اصلاحی معاشرہ ہوئی توجہ اور سمجھنے والے سمجھتے ہیں ولاقل تقبیح الاشارہ والکمسل کوتکن ولول اخر سڑی پہ اشارہ پوری گی توجہ سرگٹو کس کمال شتا نہیں تو ورتا ہوا ہے بے خلین دی لگی روزی پوز نے لگی روزی دس تا خلا دس تا پوز دا کدر گاڑی سائلنسر دے ایکسیلیٹر پرے دا ماتے او کس ہوئی وہ سرگٹو کے دیر ماہر ما مائے خاص کے وہ پخلے لگی میں ٹول رو باسی تس کے وہ اس پپوزم لگی رو باس میں کمال دس دی ما تو مفتی سے ز پغگونم لگی رو باسم ما تے پدی شام ٹنگ دم لگی رو باس بچیا توجہ ما کراچے کے 15 سے جلسے اکڑی ما کراچے والا توی میں دھواں نکالنے کے دو راستے نہیں ہیں انسان کے جسم میں اور بھی بہت سے راستے ہیں تمام راستوں سے نکالو دھواں دھواں منز عبادت طریقے موجود دا ذکر عبادت طریقے موجود دا حج عبادت طریقے موجود دا درود شریف ویل عبادت طریقے موجود دا تبلیغ و جہاد عبادت طریقے موجود دا وائی وادم عبادت طریقے موجود دا وادی عبادت طریقے موجود دا اس منگ جماعت ترازو دا امام دا روجی تپوس کو دا زکاة تپوس کو دا حج دا مسلو تپوس کو او دا غٹ اختر کی دا قربانے تپوسم کو چی استاد جی پا ما قربانی کی گی او کنا پتا قربانی کی گی خوچے چار زما پلاس کی پتا سے انٹرنیشنل قربانی کو توجہ تچہ دا قربانے تپوس کے دا روجے دا زکاة تپوس کے دا پداوے سر دا بہرائی مولی سے نا تپوس کم توجہ ستاو زلتے دے محمد سونا ہوش درے کالی بل سو جماعت امام شتا خواہ خواہ مولی سے ہوں سو کالی محمد دیو پینز اس کے نے ستا سونے پہلے تک اس کو میاد دی نمبر دی خب پچھا با پردی مردی نا چاہے بلکل گڑس پر کوا توجہ سپا داوی سر ویمتے دا روجی دا زکاة دا حج مختلف مسئلو تپوس کے دا دا وادم وزو دا توجہ چھے دا یو سڑی دا زی وادی زنو یہ تلمس پا تحیات کے خپل امام تا کین امام تا چھے امام سے زما دا زی وادی دی ما تا پا اسلام کی دا زوی دا وادو طریقہ او خایا پدې پینځو کالو کې دا تاسو چا کړی اول نه خیره په موږ شي کړی دي یا دا چا د لور وادي او امام ته چې امام سي د پیغمبر لور یعنی سلور د زینب رقیه ام کلثوم نور نظر لخته جگر جگر گوشه فاطمه الزهرا سیدت النساء بالجنه رضی الله عنه وندا امام صاحب پیغمبر سلور لور یعنی وعده کړی دي سما د لور وعده دي ما ته په اسلام کې د لور د وعده طریقه او خیا او خیا دریو کالو کې دا تاسو چا کړی پینزو کالو کدا تپوس چا کړی لکه سم مختاریانو کې پینزو کالو کې چا ودونه نه کړی مطلب دا دی وې ودونه کړی هو تپوس نه کړی وای دې ته دیو بندیانو دا حق پرست ما چا پر دی حتا سر تپوس کوم زه ته چې درو جه د زکات د حج د مری تپوس کې ته پزړ لاس کې دا قبله ته مخه او په خونه پزړ کې وایا قسم اخرى مونږ تاسو د اولاد یا د زوی په واده کې د جمعات امام ته پات تحیاتو کې ناسو چرته د واده د مسلو ته پوسم کړی دی وایا خوله خوځوا خوله خوځوا خوله زه درته په پسې پسې خبرې کوم ګپ کې سر کنزل درته ولې نه کوم توجه ایو ماته وی وی حکمت نه کار اخلم چا سره حکمت چا سره حکمت نه کار واخلم پوادونه کې دا واحد به عظمت چې پوادونه کې مليان راوستل قسم بالله ته مونږ پواده کې سخرا غواړو مليان خدا سره د سخرا غواړي نه قسم به دې کې خبره کې توجه پرې د دې په خپل ادب پوره کې خپل ادب پوره کوم به مجبور دي زم مجبور یم توجه الک مجاهد څه غو بل جوړ کړی حبیب ته توجه
वाद इबादत तरीके मौजूद दा, वाद इबादत तरीके वाद इबादत तरीके दा उलमा सरकीन दा मसले तपूस को अपदी मसले जान पुई के एज से दा इमाम मख के वला अर्द ज खानन मलकानन नवाबान मनम खुद आलिम न बाद पजुमा के मख के खानन वला के इमाम वला उआया उआया मन अपदी मसले जान पुई वे दा इमाम सिर्फ पमुंस के मख के न दा बाहर ही मुनिस दादा जिंदगी पर हर मोड़ के मुकदम है तवज्जो मकान जोड़े प्लाजा जोड़े मार्केट जोड़े दुकान जोड़े इंजीनियर सर मशवरा बात के कारपेंटर सर मशवरा बात के ठेकेदार सर मशवरा बात के अवल शेर सर मशवरा बात के पहला मशवरा बा आलिम दीन सर के संग तामीर हुकम سن تعمیر کوم اذان نه دی کمپیوٹر دی پدیم ځان پوی ته پدی ډز نه هر څه اذان وای سشه دی کی دی شه د چا انتخابی نشانو می کمپیوٹر توجه خور په چرګانو پاره می شو کنه ناوی غ انډیم سم نه چی او غ بانګیان چی هغه چرګ ا بانګم نه وی سیستم ټول کمپیوټر یاس سسٹم کمپیوٹر ہے اس کے اس پکے دس سو کنش کچے اذان ہو کی کمپیوٹر ماتا بانگو نہ ہوئی توجہ او پتہ نہیں چھ دلے او دس کڑی دیو کنے دی پہلا کھولا او دس کوے نہ بیا دی بانگو ہی کنا اپا خوا با مشران وی چھ کم تے کہ بغیر دس سو اذان نہ کی وے پکورو نہ کہ منگ کان زیاتی